ملګرو دا محالی ما پر رسول خیمه کې او راغلی ما اماراتو ته راغلی خپل ملګری را سره چکرم راواله او خپل دې محال محال کې مونږ را روانو خپل گاڑی لا او په دې ځوانانو نظر ولګېدو چې دا د دیر د خاورې سره دی تعلق ساتي د مردان دی د ثوابي دی نو چې د امن نوم دې ګران سو سړی را لپکار دی د امن نوم دې ګران سو سړی را لپکار دی قربان دے شمخا ود دی روجی را لپکار دی ویلی دا قامون تی پشا تا شا تا نزی کوینو سو سڑی هم روغانی را لپکار دی آنو مننا استاسو یو جان مننا نو منگ تی دی دو نو دے ملگرو ما و تی علا کدا خو ما شا اللہ پختانه دی کا مایدی خوال بندار پروگرامی را جوڑ کڑے رے نو حقیقت تی چی پختون چی دا پختون نا دا پختو پختانا وکا ریختیا کتا پختون زما طول امین استا سرا نو دوی را سره میلاو شول بیام تیرسی و دود ودری ریسی خانمو خوڑل زانمم لگ چارج کو دو پختانو سره چه که نپاسی چارج بشه گر زیدو تا مم تک شه نو اللہ مو خوشحال را تلرا بیره مننا او انشاءاللہ بس مونگا با دغا زمون سره خونور سنی مونگ سره خوبین و مین آویلی بلی نو دغا مین بدر لزه در کما چه دغا ویڈیو بیام انشاءاللہ که زندگی ونو که انتت وبال گوره او کمدیر کم چرته یاران ماران دوستان امی او جواب هم نی ور کړي هغه به مو ګوري وي چاله کې سړی خوشته دی دیکھتا ډیر مننه سر ته پکې ډالې کم بند خو نه کړې ویډیو درې سلور شیر پکې درته وایم چې زما د ټول عمر ارمان دی پکې دا کلې ډیر خدای جانان دی پکې او کترینا کیپ خدای بیخی مبخه ولپانه وبخه ایمان دی پکې کترینا کیپ خدای بیخی مبخه ګلپاڼه وبخه ایمان دی پکې او چې ته مې ارمان زه دې ارمان نه یمه ته په ما ګران زه په تا ګران نه یمه او که به مې یو صحت ته زړه نه وځې په یو مذهب به مسلمان نه یم ټیک شو مننه.